او ګرانو کتونکو، روزی داسې نه ده چې په خپل مټ باندې به زه پیدا کوم، په خپل عقل به پیدا کوم، په زور به پیدا کوم. روزی په باره کې فیصلې د الله پاک دی. قرآن حدیث مبارکه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان الرزق یطلب العبد کما یطلب اجله. ستا رزق چې دی د الله پاک مقرر کړی دی، د الله پاک لیکلی دی، د الله پاک ښودلی دی. ملائکو ته الله پاک بقاعده د تمامو انسانانو د رزق د یو کال فیصلې په یوه شپه کې الله پاک ورکوي چې د دې انسان را روان کال دومره خوراک دی، دومره به د ده استعمال وي، د الله پاک واضح کړی دی. دی حدیث مبارکه کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې اے مسلمان، ستا رزق کمه دانه چې ستا په حصه لیکلې ده، په دې کې کمی نسی راتلی، څوک یې د تاسې ګرځوی نسی، څوک یې د تاسې اخیستی نسی. ان الرزق یطلب العبد، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای دا رزق ستا چې دی، روزی ستا چې ده، یطلب العبد دا داسې پیدا کوي انسان بنده، کما یطلب اجله، لکه څنګه چې د انسان مرگ انسان لورزی په خپل ټیم، په خپله نیټه، په خپله موده. الله پاک ستا رزق لیکلی دی، کمه دانه چې الله پاک ستا په حصه باندې وه چې ستا خولې ته به رسیږي، ته به استعمالیې، ستا د بدن غوښه به په جوړیږي، ستا وینه به په هغه سره ترقي کوي، ستا نشو نما به په هغه سره وي، دا به لازما قطعا و تا ته رسیږي. په دې کې بالکل هېڅ دغه نشته. الا و ان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقها. ای انسان، پوسه په دې خبره باندې، انسان تر هغو پورې مري نه، مرګ تر هغو پورې راتلی نسی تر څو پورې چې کومه حصه روزي ستا الله پاک لیکلې ده هغه ته مکمل نه کړي، تر هغو پورې پر تا مرګ نه راځي. او چې کله دې خپله حصه مکمله کړه، فاذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، بیا یو لمحه یو منټ په دنیا کې نه سي پاتې دی. کم سا اخستل یا کم سا ایستل چې الله پاک په دنیا کې ستا لیکلي هغه به ته اخلي. او چې کله الله پاک فیصله وکړله چې بس تا سا اخستل ختم، ته نور اکسیجن، نور سا نه سي اخستی، بیا په مرګ پر تا باندې لازمي راځي. فاتقوا الله واجملوا في الطلب، داسې بهترین الفاظ دي. مسلمان ته اسلام داسې تشریح کوي، داسې ښودنه کوي، فاتقوا الله، وبیریږه د الله څخه. روزي محنت کوي، کوشش کوي، مال پیدا کوي، په دې ګټه کې، په دې محنت کې، په دې کوشش کې، فاتقوا الله واجملوا في الطلب، د الله څخه بیره وکړه. او بهترینه طریقه کمه چې اسلام ښودلې ده، کمه چې قرآن ښودلې ده، او کمه چې شریعت موږ ته واضح کړې ده، واجملوا في الطلب، هغه طریقه اختیار کړه. محترمو، اصل روزي څه ده؟ روزي دا ډېروالی دی د مال، ډېرې پیسې مې پیدا کړې، دا ته روزي وایي. کثرت د مال چې د هغه سره فریشانیان وي، په موږ تاسې باندې امتحانات وي، 24 ګنټې مې مصروفه وي، و خپل اولاد بچانو ته، حتی و خپل ځان ته موږ تاسې نه یو فارغه، داسې روزي ته روزي ویل کېدی سي؟ دا روزي صحیح ده؟ شریعت د دې حکم موږ ته راکړی دی چې لمونځ پر پاته، احکام ټول پایمال، د الله حقوق پاته، د بندگانو حقوق پاته، داسې نه دی روزي. بلکې کثرت د روزي دا روزي نه ده، بلکې اصل روزي هغه ده چې برکت وي پکې.